د اختر مبارک کی وای ټولو ته خاطر کړه سره په خلاره مې ریګه بڑا میټر لګا مسافرونو دا کو دلته یو کو په دوبه کې ټول د اختر مبارک یو عید کے بارے میں کچھ دوستوں کو بولو صحیح چھوٹا سا پیغام دے دو نا کیا دینا چھوٹا سا میسج دے دو مبارک اندرا کے بھیجو زما دے طرف دے ٹول دوستاں تو اختر مبارک شی ڈے ڈے خاص کر دے سعودی مسافروں تو بھی دی نو نو ہوتا کرم وایا کمر کرو تے صدا کینو مبارک ورتو وایا السلام علیکم ټول یاران دوستان د اختر مبارک زموږ طرف ټول مسلمانانو ټول یاران دا اوس د سرم غپ یارانو سلامونه په تختر ډېر مبارک شه الله ډېر خوشاله در کی خدای ډېر خوشاله کو بار ساته دا زمنګ مرګرو تاسو ټول باندې د اختر مبارکي وای او دا د مسافر مبارکي دا ضرور قبول کړئ ډېر مې رب آباد لري چې هر وخت کې دا شنګړنه ټول منګرونه مسافرونه ورته بدل بدل هر کرا شي هر کرا